All right, everyone, we're back. This is the Asylum I-589 workshop, step by step. This is the PASHTO interpretation, and this is part 3. دوستان او ملګرو بیا هم خراغلاست د کډوالۍ فارم یا د اسایلم فارم I-589 فارم ورکشاپ ده چې قدم په قدم ورځو او د پښتو دریمه برخه ده. Again, this is part 3 of a series, and we will add the links to the other parts in the description below. دا د دریمه برخه لپاره ویډیو ده او د مخکنی پارتو لپاره تاسو کولای شئ چې دغه ویډیو ډسکرپشن وګورئ. We do not intend to help you complete the entire application at this time. We are not representing you as your attorney or accredited rep. We are providing information that we have to the best of our knowledge. Laws and policy may change. مونږ تاسو لپاره دا فورم اوس چې معلومات درکو دا په دې مطلب نه ده چې تاسو باید دا فورم هم دغه مونږ ویډیوګانې باندې اکتفا وکړئ او ډکې کړئ. تاسو کولی شئ نور خپل ریسرچ ورپسې وکړئ او مونږ تاسو قانوني وکیل نه یاستو نو تاسو خپل وکیل سره په دې اړه خبرې وکړئ ولې چې قوانین او پالیسي هر کله چینجېږي. You will need to get legal assistance. Find an attorney or accredited immigration representative once you get to your new home. You can hire one, find one who charges discounted fees, or even one that will not charge you. Your resettlement agency is required to assist you in finding legal help. معلومدار خبره چې تاسو کله ریسټل کېږئ خپل آخري ځایو ته یا خپل کورو ته ورځئ له خیرو سره چې په هر ایالت کې وي تاسو کولی شئ چې هلته ولاړ شئ ځان لپاره یو وکیل ونیسئ چې هغه وکیل هم کیدای شي په تاسو باندې چارجز وکړي یا فری اف چارج یا له تاسو نه پیسې وانخلي خو تاسو خپل ریسټلمنټ ایجنسي سره په دې اړه وغږیږئ. What is asylum? Asylum is when someone asks for asylum, they ask for protection. They are asking not to be returned to their country. When someone asks for asylum, they ask to remain in the United States and to be able to live and work here. Asylum څه ته وایي؟ Asylum داسې یو کلمه ده چې د مطلب دا ده چې تاسو کوم هېواد ته چې راغلی یاستئ دلته حفاظت غواړئ او غواړئ چې تاسو دلته حفاظت اوسئ او تاسو هغوی ته وایي چې زه کولی نه شم بیرته خپل مملکت ته لاړ شم. نو که کوم یو راځي په امریکې ته نو غواړي چې دلته د اسایلم فارم ډکې کړي نو هغه باید همدلته واوسي بیرته خپل وطن ته لاړ نه شي ولې په دې چې هغه وایي چې ما ژوند په خپل وطن کې په خطر کې ده. Going back to your country. While you're applying for asylum, you do not want to travel at all. Once you get your green card, you may travel, but do not go back to Afghanistan. Going back to Afghanistan means that you're no longer afraid of Afghanistan. You can meet your family and friends in a third country. You can go back to Afghanistan once you get your full U.S. citizenship. تاسو چې د اسایلم فارم هم ډک کړئ نو تاسو کوشش وکړئ چې له امریکې نه بهر مه وځئ. که تاسو غواړئ چې خپل فاملي یا بل چا سره وګورئ هم تاسو باید له امریکې نه ونه وځئ تر دې چې تاسو ګرین کارت اخلئ. چې ګرین کارت هم واخیسته بیا هم افغانستان ته تلای نه شئ. تاسو باید په درېیمه هېواد کې خپله کورنۍ او دوستانو سره باید وګورئ. خو مګر کله چې د امریکې پاسپورټ هم واخیسته او پوره سیټیزنشپ هم ترلاسه کړه بیا هغه په هغه وخت کې تاسو کولی شئ چې خپل وطن ته یعنې افغانستان ته هم سفر وکړئ. Your basis or the ground for your asylum is important. تاسو لپاره چې د اسایلم فارم تاسو ډکوئ تاسو لپاره بیسس یا هغه تهداب ډېره مهمه ده چې تاسو په د څه شی پر اساس تاسو پناه غواړئ یا پناه غوښتونکی یاستئ. Who qualifies for asylum?
People who have suffered persecution in the past or are likely to suffer persecution in the future based on race or ethnicity, religion, nationality, political opinion, or membership in a particular social group. کوم کسان د پناهندګۍ لپاره یا د پناه غوښتونکو په حیث شمیرل کیږي هغه کسان چې هغوی د خپل نژاد، دین، مذهب، ملیت یا د سیاسي مفکورو یا په دې چې په یو خاص ګروپ کې دوی شامل دي نو هغه لپاره دوی کولای شي چې پناه غوښتونکي اوسي او د پناهندګۍ فورم دلته ډک کړي. Here again are some examples of race or ethnicity: Pashtun, Tajik, Uzbek, Hazara, Sadat, Turkmen, Nuristani, Pashtai, etc., etc. کله چې تاسو وایئ چې زه په یو سپیسیفیک یا په یو خاص قومیت لرم نو تاسو مالدار خبره چې یا پښتون هستی یا تاجک، ازبک، هزاره، سادات، ترکمن، نورستانی، پشی، پامیری، سکھ، هندو، قرغیز، عرب، گوجر، مغول، امور، واخی او داسې نور په قومونو کې راځي. Race could mean shared physical characteristics with equal social visibility, especially an overt way of identifying a person. Ethnicity could equal shared language, location, geography, customs, cultural history, ancestry, etc. Don't worry too much about the group size or age or about the fact that you do or do not self-identify with the group. Focus more on establishing your persecutors' beliefs about the group. دلته غږی کې د ریس په اړه ریس نژاد ته وایي یعنی د چا د پوستکي رنګ یا د چا یو مشخصه یعنی اندام چې لري یا فرض مثال ځینې خلک کې توري، ځینې سپینې، ځینې نور رنګونه لري نو دا په تاسو په ریس کې شمیرل کیږي. ایتنیسیټي دا څه ته وایي؟ ایتنیسیټي یعنی موږ تاسو ته یو خاص قوم یا خاص خلک ورته ویل کیږي، خاص خلکو ته ویل کیږي چې هغوی ژبې سره یو شان یا په یو خاص منطقه کې ژوند وکړي یا کلچر او فرهنګ او عنعنات سره یو شان دي. تاسو په دې باندې هېڅکله سوچ مه کوئ چې په کوم ګروپ چې تاسو یاستئ هغه ګروپ وړوکی ده که غټ یا تاسو نژاد ښه ده که خراب. تاسو په دې باندې سوچ مه کوئ چې څنګه چې تاسو نژاد یا قومیت دي هماغسې دلته تاسو باید په دې فورم کې ولیکئ. Religion. Afghanistan is a Muslim majority country. If you were forced to do things that were not part of your religious practices, or if you believe you would be forced to do things that are not your accepted religious practices if you were sent back to Afghanistan, then mark religion. البته د پناهندګۍ په فورم کې تاسو نه څو سوال چې کوي یو پکې ریلیجن ده یعنی په دې مطلب چې تاسو خپل دین سره هم خپل دین په اړه هم څه مشکل لرئ که نه خو ځینې خلک شته چې موږ الحمدلله په افغانستان کې اکثرا موږ تاسو مسلمانان یو خو تاسو په دې باندې پوهیږئ چې که زه بیرته افغانستان ته لاړ شم نو کیدای شي د داسې یو مشکل سره مخامخ شم یا داسې کار ما باندې به حاکم دولت به وکړي چې زه په هغه باندې خوشحاله نه یم یا داسې یو کار به تاسو باندې کوي چې تاسو دین سره مخالف ده نو تاسو به کولی شئ چې په دغه فورم کې ریلیجن بخش ټیک مارک وکړئ. Is your faith subject to threat? Have you been told you cannot go to your place of worship? Has your place of worship been attacked or threatened by the Taliban? که تاسو هم سوچ کوئ چې تاسو عقیده تر تهدید لاندې دی او یا تاسو داسې سوچ کوئ چې کوم ځای چې تاسو د عبادت ځای ده که مسجد ده که بل چېرته تاسو هلته تللی نه شئ او یا تاسو خپل عبادت په صحیح توګه کولی نه شئ او دا د طالبانو د تهدید لاندې دی نو تاسو کولی شئ چې بیا ریلیجن بخش ټیک مارک کړئ. Your nationality. This basis is unlikely to be applicable to Afghans. But
It's not just citizenship. It may be ethnic or linguistic group, and it may overlap with race. For instance, a Bosnian Muslim involves religion and nationality. A Dinka Sudan involves race, nationality, and religion. nationality قومیت ته وایي دا وایي چې کیدای شي دا تاسو باندې اپلای ونیسي خو فرض مثال تاسو ته مثال ورکړی چې لکه بوسنیان مسلم چې دي دوی هم دوه شیان پکې ذکر شوي دي یو خو دوی دین ده چې لکه مسلمان پکې لیکل شوی ده او یو دوی بوسنیان چې دوی ملیت ښیي چې دوی د کوم ملیت نه ده موږ تاسو نشنالټي ټول پکې افغان راځي Political opinion. که تاسو متفاوته سیاسي مفکوره لرئ نو په دې بحث کې انشاءالله پې بحث کوو There is no requirement to be politically active to apply for asylum. Just opposing the current regime is a political opinion. If you fled the current regime, then you should mark political opinion as a basis for asylum. I believe could be any opinion you have that you think you will be persecuted for having. You likely have a political opinion against the Taliban. تاسو سیاسي مفکوره لکه چې مخکې څنګه وویلې تاسو سیاسي مفکوره ډیره مهمه ده دا په دې مطلب نه ده چې تاسو همدا اوس ډیر زیات یو په سیاست کې فعال اوسئ که تاسو د اوسنی رژیم سره مشکل لري او د اوسنی رژیم تاسو خوښیږي نه هم تاسو باید بیا پولیټیکل اوپینین په فارم کې چیک باکس کوئ که تاسو داسې سوچ کوئ چې زه به بیرته افغانستان ته لاړ شم د دوی د پولیټیکل سیستم سره یا سیاسي سیستم سره ما طبیعت چلیږي نه یا خوند نه راکوي نو بیا هم تاسو باید بیا پولیټیکل اوپینین دلته چیک باکس کوئ You can have an actual political opinion, which means you yourself have the opinion, or you could have an imputed political opinion, which means someone else thinks or believes you have the opinion. An example would be a political activist's daughter persecuted for her father's activities. Either of these counts as a political opinion. دوه نور شیان به تاسو دلته ووایو چې یو تاسو حقیقي ده چې په تاسو په حقیقت کې په یو دغه حاکم دولت سره یا دوی سیاست سره مخالف هستئ نو هغه ته وایي چې actual political opinion ځینې داسې وي چې خو حقیقي نه وي خو خلک داسې سوچ کوي چې ته د طالبانو مخالف یې یا طالبان دوی په خپله سوچ کوي چې تاسو له هغوی سره مخالف هستئ نو تاسو بیا که په دغه حالت کې په دغه دواړو حالت کې یاستئ نو تاسو political opinion چیک باکس کې ټیک مارک وکړئ Membership in a particular social group. که تاسو په یوه خاصه ګروپ کې ګډون لرئ Here are some examples. Translators, people who assisted or worked for the Afghan or U.S. government, CIA informants, women living under the Taliban, sexual orientation minorities, the educated, English speakers, student groups, journalists, people involved in social media, or musicians. که تاسو په فون کې موږ تاسو یو ځای لرو چې هلته وایي چې particular social group یا PSG نو دا څه ته وایي دا هغه اجتماعي ګروپونو ته وایي چې تاسو پکې ژوند کړی یا تاسو پکې کار کړی لکه فرض مثال که تاسو ترجمان وایي په افغانستان کې هم په دغه ګروپ کې راځي چې ورته particular social group وایي که تاسو د افغانستان په حکومت کې یا امریکایانو سره په افغانستان کې کار کړی نو تاسو بیا هم په particular social group کې راځي که تاسو CIA کې کار کړی که تاسو د ښځو لپاره کار کړی که تاسو د قومي اقلیت یا جنسیتي اقلیتو سره په افغانستان کې کار کړی یا تاسو تعلیم یافته خلک یاستئ یا تاسو داسې کار چې تاسو انګلیسي غږیږئ یا تاسو په مکتب ښوونځی یا په پوهنتون کې زده کوونکی یاستئ یا ژورنالیست یاستئ
یا په میډیا کې ډېر فعال یاستئ یا هم یو میوزیشن هغه څوک چې میوزیک وهي یا سندرې وایي نو تاسو په دې ګروپ کې یاستئ نو په دغه ټولو ګروپو کې که تاسو په یو کې یاستئ نو تاسو په فورم کې یو باکس ته د membership in a particular social group په نامه تاسو هغه فارم باید په فارم کې هماغه ځای باید چیک باکس کړئ. Usually a social group involves a common immutable characteristic. Members of the group either cannot change or should not be required to change because it is fundamental to their individual identities or consciences. سابیر پردوی که تاسو په داسې حوالات کې یاستئ یا تاسو داسې یوه خواص لرئ چې هغه چینجوای نه شئ. فرض مثال تاسو مسلمان یاستئ الحمدلله تاسو خپل مسلمانیت تبدیلوای نه شئ او دغه لپاره چې تاسو مسلمان یاستئ نو تاسو په افغانستان کې څه مشکل سره مخامخ یاستئ. دا د یو مثال په هکله ده. نو تاسو بیا هم په پارټیکولر سوشل ګروپ کې راځئ. All right, so we're going to talk about the Convention Against Torture again. Talk with your attorney about checking this box. The United Nations does not allow travel under the Convention Against Torture, but the U.S. Congress does. Talk with your attorney about your travel plans for the future. دوستانو دلته بیا هم مسله د شکنجې پر خلاف کوم اجلاس چې جوړ شوی په ټول نړۍ کې دغه په اړه غږیږو. د امریکې او د ملګرو ملتونو قوانین سره لږ سره دلته تفاوت کوي خو په ملګرو ملتونو کې که تاسو د ملګرو ملتونو قانون دا ده چې که تاسو هر مملکت ته ځئ اول ته د پناهندګي فورم اچوئ نو تاسو بیا کله چې پناهندګي ترلاسه کوئ بیا کولی نه شئ چې خپل وطن ته لاړ شئ. خو امریکې لږ تفاوت لري. نو امریکې کې که تاسو د امریکایي سیټیزنشپ ترلاسه کوئ او ووایئ چې زه دلته پناه غواړم او پناه وغواړئ او سیټیزنشپ ترلاسه کوئ بیا هم مشکل نشته خپل وطن ته بېرته تللی شئ. This is where you would leave the space blank. دغه ځای هغه ځای دی چې تاسو د خالی پرېږدئ. You will connect your story with the boxes you check. Check as many of the boxes as you feel are appropriate. تاسو دغه هغه باکسونه دي چې د تاسو لپاره ډېر مهم دي یا هغه باکسونه دي چې تاسو مشکلات د دوی سره لرئ یا د فرض مثال تاسو دین لپاره تاسو کولی نه شئ چې په افغانستان کې ژوند وکړئ یا تاسو ملیت لپاره یا تاسو د سیاسي عقیدو لپاره نو هر یو چې په تاسو باندې ښه صحیح تطبیقیږي یا کوم یو چې تاسو کیسي نو هغه تاسو چیک باکس کوئ او مخ ته لاړ شئ. Until now, the asylum application involved basic information. We will now enter a more difficult part of the asylum application, where you will tell your story about persecution you experienced at home and/or persecution you believe you will experience if you go back home. For some, this may be difficult and emotional. For others, it may not. تر اوسه پورې موږ تاسو چې کوم کار وکړو دا صرف د فورم کار و خو اوس په بله برخه ته ځو چې موږ تاسو د سټیټمنټ برخه ده یا موږ تاسو د بیانیه برخه ده. په دې برخه کې تاسو مشخصا هغه شیان وایي یا هغه خپل تجارب پکې لیکئ چې تاسو په افغانستان کې شکنجه او یا آزار و اذیت سره تاسو مخامخ شوي یاست یا داسې چې تاسو په دې عقیده یاستئ چې که تاسو بیرته افغانستان ته لاړ شئ نو دغسې مشکلاتو سره یا دغسې آزار و اذیت و شکنجو سره به تاسو مخامخ شئ. دغه شیان باندې په دې بحث کې موږ تاسو معلومات ورکوو. What is persecution? It's a threat to life or freedom on account of the 5 grounds. Poverty, general crime, and bad luck are not enough. Threats are acts of significant physical injury to the body, for example, sexual assault, kidnapping,
confinement, torture, government-sponsored genocide, blood, bones, teeth, degrading, and cruel treatment. په دې برخه کې د پرسیکیوشن په اړه غږیږو. پرسیکیوشن د شکنجه او ازار اذیت په معنا ده. خو دا خبره په ذهن کې ولرئ چې ځینې عمومي خبرې چې هغه تاسو په پرسیکیوشن کې نه راځي، لکه فرض مثال فقر ده، لکه فرض مثال یو مجموعي ظلم د چا باندې، نو یا د چا بخت سم صحیح نه ده، بخت یاري نه کوي، هر چیرته چې کار پیدا کوي نسی، یا په وطن کې کار نشته، په وطن کې خرابي ده، دا شیان صرف کفایت نه کوي. تاسو باید مشخصا د ځان لپاره باید شی ولرئ چې داسې باید لیکل شوی، یا تاسو باید داسې ثبوت وکړئ چې تاسو څه مشکلات سره پیښ شوي یاستئ. که هغه جنسي تیری ده، که هغه قاچاق مسله ده، که هغه تاسو باندې آزار او اذیت راغلی، او یا تاسو باندې تاریخي مسائل لیکل شوي چې تاسو یعنی همیشه قتل کیږئ، یا خدا نخواسته مشکلات سره د تاریخ په اوږدو کې ورسره مخامخ یاستئ، نو بیا تاسو کولی شئ چې دغه کلمات پرسیکیوشن په نامه یاد کړئ. خو دونه بغیر نور هر څه چې هغه عمومیات دي هغوی په پرسیکیوشن کې نه راځي. Non-physical threats or acts that constitute persecution are discrimination, economic harm, criminal extortion, robbery, severe punishment for committing a crime, denials of basic human rights, the right to vote, the right to free speech, the right to free movement, and the right to gather. یو خو فیزیکی تهدیداتو چې تاسو ته مو ویلي مخکې، لکه کډناپ او لکه سیکشوال اسالټ او ټارچر او نور. یو داسې دي چې هغوی نان فیزیکلي، یعنی فیزیکي وجود نه لري خو تهدیدات دي تاسو ته. لکه فرض مثال داسې تهدیدات چې تاسو اجازه نه لرئ چې رایه ورکړئ، یا تاسو اجازه نه لرئ چې خبرې وکړئ، یا تاسو اجازه نه لرئ چې یو چیرته راټول شئ په یوه خبره باندې تصمیم ونیسئ، یا تاسو داسې حالت ده چې تاسو خبرې، یا تاسو د قوم خبرې، یا تاسو د ژبو والا خبرې چې د اورېدل کېږي نه، او تاسو همیشه سرزنش کېږي په دې اړه، دا هم تاسو په پرسیکیوشن کې حسابېږي. In light of all the traumatic events that happened in Afghanistan, all the worry for family members still there, all the anxiety of adjusting to living in a new land and a new culture, please take time to be silent and still, if only for a minute, and rest. You may use this time as you wish for prayer, reflection, thought, or just being still, whatever you would like to silently do. کوم شایان چې موږ تاسو په دې اړه خبرې وکړې، موږ په دې باندې پوهېږو چې تاسو څه مشکلات سره مخامخ یاستئ. تاسو کورنۍ غړي په افغانستان کې څه مشکلات سره مخامخ دي، خو که تاسو هم ذهني فشار لرئ او په دې باندې پوهېږئ چې ډېر په تاسو باندې سخته تېرېږي، نو تاسو یو څو دقیقې راحت وکړئ. که تاسو راحت په لمونځ باندې کېږي، که تاسو راحت په قدم وهلو باندې کېږي، که تاسو راحت په میوزیک اورېدلو باندې کېږي، ځان لږ راحت کړئ او باقي مانده د فورم پاتې برخې ته بیا شروع وکړئ. Well, I'll let you know when 1 minute is up. اوس به موږ تاسو ته وایو چې دغه یو دقیقه یا څو دقیقې چې مخکې مې تاسو ته وویلې، تاسو راحت وکړئ، دا څه شی ده.
All right, thank you. ډېره زیاته مننه ورونو. دا یو دقیقه چې مې وویلې همدغه یو دقیقه و چې تېره شوه. All right, what we're going to do now is we're essentially going to write your story. اوس تاسو قلم ونیسئ او کاغذ ونیسئ خپله کیسه ولیکئ. If you have trouble with reading or writing, you can record or videotape your statement with your phone and then have somebody transcribe it for you. که تاسو سواد نه لرئ یا لیکلی نیسئ یا څه مشکل لرئ په لیکلو کې، نو تاسو کولی شئ چې خپله کیسه یا د خپل ټلیفون سره ثبت کړئ یا خپل ټلیفون په ویډیو باندې کښېږدئ او خپل ټوله کیسه ورته ووایئ چې په ویډیو کې ثبت شي. نو بیا تاسو کله چې غواړئ د لیکلو ته واړوئ، یو کس چې تاسو په ژبه باندې ښه پوه شي هغه ته ووایئ چې دا کیسه بیا په کتابچه کې یا په ورقه کې تاسو ته ولیکي. U.S. forms can be complicated and confusing, but you have more control over this application than you may think. It is something you can control. You can fill out a form. You can write a statement. You can seek to remember information. You can start collecting evidence. You can help others who need help. And if you are in need of help, you can reach out to your fellow Afghans. دغه فورمونه چې موږ تاسو ډکوو ځینو بخشو کې لږ مشکلات شته، یعنې ځینې بخشو کې داسې چې یو وکیل یو شانتې ډکوي، بل وکیل بل شانتې ډکوي. تاسو هم کولی شئ چې خپل فارم یا خپل سټیټمنټ، خپل بیانیه په مختلفو شکلو باندې ولیکئ، خو کوم یو چې تاسو ته ډېر ښه ښکاري او کوم یو چې وکیل یا تاسو د مهاجرتي وکیل تاسو ته وایي چې دغه صحیح ده او مشکلات پکې نشته. که تاسو غواړئ نو خپل د دوستانو څخه یا خپل د افغانانو څخه هم کومک غوښتی شئ په دې هکله. Take charge of this application and work on it. Your attorney will likely help you at a free or reduced cost. Your best effort will help a lawyer immensely. Do not be concerned about doing this application wrong or making this application perfect. First remembering, then telling your story is the most important thing you can do, even if your story is not completely organized. A disorganized, worked-on statement is better than no statement. که تاسو غواړئ چې خپل کیسه یا خپل سټوري یا خپل سټیټمنټ ولیکئ، نو تاسو د هغه وکیل سره وغږیږئ چې هغوی په تاسو باندې بیخي چارجز ونه کړي، یعنې تاسو نه پیسې وانخلئ او که اخلي هم به ډېر کم وي له تاسو نه. له هغوی نه خواهش وکړئ چې موږ ته فری دا کار وکړه، که وکړي خو ډېره ښه خبره ده. خو تاسو که کیسې لیکئ په خپله کتابچه کې یا په خپل ټلیفون کې ثبتوئ یا ویډیو ځینې اخلئ، نو دا مهمه نه ده چې دا باید حتما په ترتیب و تنظیم سره وي. که په ترتیب یا په تنظیم کې څه مشکلات وي، مشکل نشته، هغه به وکیل تاسو جوړ کړي، خو همیشه یو سټیټمنټ لرل بې له دې نه ده چې تاسو بیخي سټیټمنټ یا کیسه ونه لرئ. All right, we're going to work on part B, 1A and 1B, which is on page 5. اوس به لاړ شو پارت B 1A او 1B کې کار وکړو چې هغه په 5مه صفحه کې ده. We're going to talk about the past. موږ د تیر شوي په باره کې هم تاسو سره وغږېږو. So the question is, have you, your family, or close friends or colleagues ever experienced harm, mistreatments, or threats by anyone in the past? سوال داسې ده چې له تاسو نه پوښتنه کوي چې تاسو په خپله یا تاسو کورنۍ یا تاسو دوستان یا تاسو همکاران په پخوا کې تهدید شوی دی چا لخوا د هغه چې هر څوک یې یعنې کله هم تهدید شوی که نه؟ Yes or no? The importance of past persecution. There's a legal presumption of future persecution. The government can rebut this with a proof of changed circumstances, which in our case would mean the Taliban fell, by a preponderance of the evidence. What all this means is that if you have past persecution, the government has the burden to prove persecution will not happen to you again in the future.
تاسو تیر شوې کیسه ولې مهمه ده یا په تاسو باندې چې مخکې څه کیسې تیر شوي یا څه مشکلات تیر شوي دا ولې مهمه ده دا په دې مهمه ده چې تاسو په کوم مملکت کې راځئ او له دوی نه پناه غواړئ نو دوی په دې پوهیږي چې که تاسو بیرته خپل وطن ته لاړ شئ بیرته به همدغه مشکل سره مخامخ شئ د هغه لپاره هېڅکله تاسو خپل وطن ته بیرته نه لیږي که داسې یو کیس وشي چې تاسو ته وایي چې تاسو بیرته خپل وطن ته لاړ شئ یا تاسو وړي بیرته خپل تاسو وطن ته وړي نو هغوی په دې باندې ښه صحیح ځان مطمئنه کوي چې دته بیا همدغه مشکل راپېښېږي نه. We'll talk about the future. اوس به د راتلونکي په باره کې هم سره خبرې وکړو. Do you fear harm or mistreatment if you return? آیا تاسو سوال بینه په بي باشکل تاسو نه سوال کوي چې آیا تاسو لدین هم ترس یا حراس لرئ چې تاسو که بیرته خپل مملکت ته لاړ شئ کوم مشکل سره مخامخېږئ که نه؟ It is harder to prove future persecution generally because it hasn't happened yet. It is easier to prove future persecution if you have past persecution evidence. په راتلونکي کې موږ ته خو دا ډېره سخته خبره ده چې موږ تاسو پیشبیني وکړو چې په راتلونکي کې موږ تاسو څه مشکلات پیښیږي خو که په پخوا کې تاسو باندې څه مشکلات چې پیښ شوي د هغو شواهد تاسو سره یې نو هغه ډېر دغه خبرې ثبوت کوي چې تاسو که بیرته خپل وطن ته لاړ شئ په راتلونکي کې هم دغه مشکلات سره کیدای شي مخامخ شئ. For each of these two things, you need to answer the question words. Who, what, where, when, why, and how. اگر مخکې چې د کوم سوال مو پوښتنه وکړو د هغه سوال په ځواب کې چې تاسو څه شی وایئ کیدای شي تاسو بیا د افیسر لخوا په ځینو سوالو سره مخامخ شئ چې افیسر د مهاجرتي افیسر به تاسو نه پوښتنه وکړي چې په کوم ځای کې ولې څه وخت او څنګه د عمل ترسره شو په پخوا کې یا به هم کله څه وخت چېرته څرنګه تاسو باندې په راتلونکي کې دا مشکل پیښ شي تاسو ته. You need to answer the question words for both the past and the future. تاسو باید دغه سوالونه چې مخکې مې وکړو چې چېرته کله دا ټول سوالونه باید ځواب ورکړي هغه افیسر ته چې په پخوا کې څنګه تاسو باندې تېر شوی و او که تاسو بیرته خپل وطن ته لاړ شئ ولې چېرته کله چا لخوا مشکلات تاسو ته پیښیږي دا ټول باید ووایئ. You need to tell your story and your persecutor's story. This will give the people reading your story an understanding of your persecutors as well. You may think that U.S. officials know what is happening in Afghanistan, but a bureaucrat may know nothing. دا ډیره مهمه خبره ده چې تاسو خپل کیسه په صحیح شکل ولیکئ. ولې کنه ټول خلک په دې خبر دي یا د امریکا حکومت هم په دې خبرو باندې خو پوهیږي چې په افغانستان کې هم دا اوس څه روان دی. خو دا تاسو کیسه نه ده. تاسو باید خپله کیسه خپله په صحیح ډول ولیکئ. ولې په دې چې کوم کسان چې دلته په حکومت کې کار کوي کیدای شي دوی له افغانستان له کیسو سره ښه صحیح معلومات ونه لري. You need to answer the question words for all of these sections. تاسو کولای شئ چې په دغه بخشو کې چې کوم سوالونه لیکل شوي دي خپل د کیسو په اړه د ټول سوالو ته ځواب ورکړئ. The boxes are not generally very big, so you can just write C statement in the boxes to refer to your statement. که په باکسو کې یا په هغه مربع شکل خانه خالیو کې چې له تاسو نه کوم سوال پوښتنه کوي او دغه سوال ځواب یې ډېر زیات وي تاسو هلته لیکلی نه شئ نو تاسو ساده لیکلی شئ چې سی سټیټمنټ یعنې چې تاسو ما سټیټمنټ یا بیانه پکې وګورئ. So what we're going to do now is we're going to write quietly for 15 minutes or just take some notes. Your own words are important,
and write in your own language. تاسو یو 15 دقیقو لپاره ځان ته وخت وټاکئ او ټول خپل کیسه یو کلام ونیسئ یو کاغذ ونیسئ ولیکئ کیدای شي تاسو دا په خپل ژبه باندې ولیکئ که په پښتو یا په دري مشکل نشته خو په خپل کیسه په خپل ولیکئ چې تاسو ژبه ډیر زیات اهمیت لري. Here's some prompts to get you started. I first felt afraid when I got on the plane because I was mistreated because if I return this will happen to me because I need protection because. An example would be I got a threat letter or my cousin got kidnapped because he believed in democracy. تاسو ځینې سوالو ته باید ځواب ورکړئ. فرض مثال دا ده چې ته په اول ځل یعنې د لومړني ځل لپاره چې تاسو دا احساس وکړه چې زه په خطر کې یم هغه کله و چیرته و او تاسو چې راغلی امریکې خواته په طیاره کې کېناستلی او روان سوئ ولې دلیل یې. بل سوال کېدای شي دا یي چې تاسو سره ولې بد چلند سوی و نو ځواب یې تاسو سره باید وي. او بل سوال کېدای شي دا یي له تاسو نه چې تاسو که خپل وطن ته بیرته لاړ سئ نو څه مشکلات سره پیښیږي د ځواب هم به تاسو سره باید وي. او که تاسو غواړئ چې په امریکې کې حفاظت ترلاسه کوئ او دلته ژوند وکړئ دلیل هم باید ووایئ چې ولې خپل وطن نه لرې سوی یاستئ او ولې دلته تاسو پناهندګي غواړئ. مثال دا ده چې تاسو هم کولی شئ چې داسې ووایئ چې ما د کاکا زوی اختطاف سوی و ولې په دې چې هغه په ډیموکراسي باندې عقیده درلوده یا ډیموکراسي باندې ډیموکراسي په اړه کار کاوه یا همداسې نور مثالونه یې تاسو سره کېدای شي زیات وي. So please pause this video for at least 15 minutes to write or take some notes. مهرباني سره تاسو د 15 دقیقو لپاره دا ویډیو قید کړئ او خپل سټوري پکې ولیکئ. یو قلم ونیسئ او یو کاغذ ونیسئ او خپل کیسه ته د لیکلو لپاره شروع وکړئ. Welcome back. As you can tell, writing is going to take some time because you have to remember. Afterward, with help, you can distill your story down to be a persuasive statement. بیرته ښه راغلاست. موږ په دې پوهېږو چې لیکل وخت غواړي او که تاسو غواړئ چې خپل سټمنټ ولیکئ نو تاسو زیاده وخت جوړ کړئ او ښه صحیح په ارامه ذهن باندې کښېنئ خپله کیسه ولیکئ. کېدای شي دا کیسه تاسو لپاره ډېره مهمه وي چې تاسو ولیکئ. Dots. Today, try to remember the big details, the most important, memorable details. These are probably the worst things that happen to you or your family. دوستانو تاسو کوشش وکړئ چې ټول هغه ټکو ټول هغه جزئیات چې په تاسو باندې تیر شوي دي ټول هغه ولیکئ. ولې چې دغه جزئیات چې سره یو ځای کېږي نو دونه ښه صحیح اسناد جوړېږي. که تاسو یوه خبره کوئ چې په هغه باندې جزئیات نه لرئ یا معلومات نه لرئ دا کېدای شي تاسو لپاره یا تاسو فامیل لپاره مشکل راپېښي. As you remember more of the details, your story begins to take more shape. Little things together add up in an asylum case. تاسو مخکې وویلې چې که تاسو غواړئ خپل سټوري که صحیح قوي جوړ کړئ نو تاسو باید ټول جزئیات ځان سره ووسئ. دا جزئیات کولی شي چې تاسو کیسه یوه قوي کیسه جوړه کړي یا تاسو کیس یوه قوي کیس جوړ کړي. Finally, your story is very detailed and gives an officer a full picture of why you should be granted asylum. تاسو چې ټوله خپله کیسه ولیکئ نو دغه افیسر چې تاسو کیسه لولي
یا ریویو کوي نو دا کس ښه صحیح یوه واضح تصویر تاسو له کیسو نه ولري باید چې تاسو پناهندګي دلته تایید کړي. You do not want to regret an important fact in your brain that could have helped your case. کله چې تاسو خپله کیسه یا سټوري لیکئ نو کوشش وکړئ چې ټول جزئیات سره ولیکئ. داسې نه چې تاسو خپل کیس سبمیټوئ یا تاسو خپل کیس لیږئ USCIS آفیس ته او پس تاسو ذهن کې دا خبر راځي چې ولا فلاني کیسه مانه پاتې شوه. نو هغه لپاره ښه ده چې مخکې له دې نه چې خپل کیس USCIS آفیس ته یې ولېږئ ټول هغه کیسې یو په یو دلته ولیکئ. So that ends part 3 of the PASHTO interpretation of the workshop. Thanks for watching and watch out for part 4. دا موږ د پښتو د درېمې برخې پایلې وې. دا موږ سره د سلالوم برخې د شروع کېدلو لپاره انتظار وباسئ. ډېره زیاته مننه چې په درېمې برخې کې له موږ سره ملتیا وکړو.